سلامونه په دې هیله چې ټول به روغ جوړ اوسئ. معراج شینوار یم، معراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل له لوري. په نن ویډیو کې به موږ تاسې ډیمو اکاونټ ځان ته څنګه جوړولی شو. په دې ویډیو کې به تاسو ته ښیم چې څنګه تاسو کولی شئ ډیمو اکاونټ ځان ته جوړ کړئ. اکثره ملګرو له ما پوښتنه کړې وه چې ډیمو اکاونټ کې موږ څنګه کار کولی شو او دغه اکاونټ موږ تاسې څنګه جوړولی شو. ما مخکې په خپل چینل کې تاسو ته یادونه کړې وه که چېرته تاسې غواړئ چې ټریډینګ برخې کې کار وکړئ نو تر ټولو لومړی مهمه ده چې تاسې په ډیمو باندې کار وکړئ. که چېرته تاسې CMC ICT زده کړي وي، خپله ستراتیژي تاسې لرئ، د دې دپاره مهمه ده تاسې په ډیمو کې یوه میاشت دوه میاشت کار وکړئ تر څو تاسې پوه شئ چې آیا ستاسې چې کوم درسونه زده کړي دي یا کومه ستراتیژي تاسې لرئ هغه په مارکیټ کې تاسې ته ګټه درکولی شي که نشي درکولی. نو تر ټولو مهمه ده په ډیمو اکاونټ کې لازمي کار وکړئ ځکه په ډیمو کې کار کول ډېر مهم دي. که تاسې کوم مسایل زده کړي اوسي نو هغه به تاسې ته ټول معلومات کېږي چې په ډیمو کې ما په دې ځای کې ټریډ اوپن کړ، څومره ګټه څومره تاوان. یعنې ډیمو ټریډینګ تاسې لپاره ډېر مهم دی چې یوه میاشت دوه میاشت تاسې ډیمو ټریډینګ وکړئ. که چېرې ستاسې ډیمو ټریډینګ نتیجه ورکړه بیا ریل ته راشئ. که چېرته ډیمو مو نتیجه ورنه کړي او کومې پیسې تاسو پکې اچولي تاسو تاوان کړئ نو بیا تر هغې ریل ته مه راځئ تر څو تاسې په ډیمو کې کامیاب شوي یاستئ. صحیح ده؟ نو راځئ لومړی تاسو ته ښیم چې موږ تاسې په ډیمو کې اکاونټ څنګه جوړولی شو. د دې لپاره به تاسې کپیټل ایکسچینج کې اکاونټ جوړ کړئ. صحیح ده؟ کوم بروکر چې تاسو ته ښکاري کپیټل ایکسچینج عموما فارکس لپاره اکثره خلک بروکر یې کاروي. صحیح شو؟ بیا تاسې کولی شئ باینانس او همدارنګه میکسي کې هم اکاونټونه جوړ کړئ ځکه میکسي او باینانس چې دي هغه د کرپټو دپاره دي او بروکر عموما د فارکس ټریډینګ دپاره دي. صحیح ده؟ نو د همدغه کپیټل ایکسچینج لینک به تاسو ته د همدې ویډیو په ډسکرپشن کې میلاو شي. نو همغه لینک باندې کلیک واخلئ او ډایرکټ تاسې په کپیټل ایکسچینج کې اکاونټونه ځان ته جوړ کړئ. په لومړي کمنټ کې به هم ما تاسو ته کمنټ کې د کپیټل ایکسچینج لینک پین کړی، په هغه لینک باندې به کلیک واخلئ او کپیټل ایکسچینج کې به تاسې اکاونټونه ځان ته جوړ کړئ. که تاسې الکترونیکي تذکره لرئ هغه ورکړئ. په دویم ځای کې برق بیل تاسې نه غواړي خو په هغې ځای کې تاسې خپله تذکره دوباره بیا ورته اپلوډ کړئ. که چېرته مطلب ستاسې اکاونټ وریفاید نه شو د دې برخې نه تاسې میسج ورته کولی شئ، ورته ووایئ چې موږ ته اکاونټ چیک کړه، موږ ته اکاونټ وریفاید کړئ، موږ نور اسنادونه نه لرو په افغانستان کې همدغه اسناد دي په همدې تاسو ته اکاونټ وریفاید کړئ. ښه اوس راځو چې ډیمو اکاونټ څنګه جوړولی شو. د دې لپاره به تاسې راشئ او دغه کله چې تاسې اکاونټ وریفاید شو دلته به تاسې په دغه پروفایل برخه چې کومه ده په دې باندې به تاسې ورته کلیک واخلئ. صحیح شو؟ چې کله تاسې کلیک واخیسته بیا به تاسې راشئ په دې کې لیکل شوي دي مای اکاونټس. ټیک شو؟ دلته به تاسې راشئ مای اکاونټس باندې به تاسې ورته کلیک واخلئ. زه راځم په دې مای اکاونټ باندې کلیک اخلم. ګورئ دلته موږ سره لیکل شوي دي اوپن ټریډینګ اکاونټ. تاسې به راشئ په اوپن ټریډینګ اکاونټ باندې به کلیک واخلئ. صحیح ده؟ کله تاسې په دې باندې کلیک واخیسته دلته تاسې کولی شئ چې یو ریل اکاونټ جوړ کړئ او بل تاسې څه جوړ کړئ ډیمو اکاونټونه جوړ کړئ. هم ریل کولی شئ د MT5 دپاره ګوره لایف اکاونټ دی موږ سره او هم موږ تاسې سره کوم اکاونټ جوړیږي هم موږ تاسې سره ډیمو اکاونټ چې کېږي جوړیږي. ښه ریل اکاونټ هم په همدې شکل چې کوم رقم ډیمو جوړیږي ریل هم تاسې په همدې طریقه سره جوړولی شئ. راځو موږ تاسې ډیمو اکاونټ جوړو. د دې لپاره به تاسې راشئ لومړی به MT5 انتخاب کړئ. صحیح شو؟ موږ تاسې ټریډینګ څه کې کوو MT5 کې. MT5 ډیشبورډ سره تاسې ځانونه بلد کړئ چې سټاپ لاس کوم ځای کې لیکل کېږي، TP، بای پوزیشن، سیل پوزیشن، بای لیمټ، سیل لیمټ، دا شیان ټول پکې زده کړئ. راځو MT5 انتخابو. موږ MT5 باندې کلیک واخیسته. MT5 مو انتخاب کړئ. انټرنیټ زما یو څه سلو دی. چې کله تاسې MT5 سلیکټ کړئ بیا به تاسې راشئ اکاونټ ټایپ په دې برخه باندې به تاسې ورته کلیک واخلئ. صحیح شو؟ راځو په دې باندې کلیک اخلو. موږ تاسې که تاسې پرو انتخابوئ پرو مطلب پرو دا دی چې تاسې بیا زیات لیوریج پکې کارولی شئ. صحیح ده؟ او همدارنګه تاسې نه کمیشن هم ګرځول کېږي. که چېرته دا لومړی انتخاب کوئ بیا تاسې نه کمیشن نه ګرځول کېږي په دې اکاونټ کې خو صرف سپرایډ بیا ډېر خو په دا لاندې پرو اکاونټ کې بیا سپرایډ کم اوسي او همدارنګه کمیشن هم درنه ګرځول کېږي. صحیح شو؟ زه راځم پرو انتخابوم او دلته تاسې کرنسي هم تاسې کولی شئ چینج را چینج کړئ که تاسې چینج کوئ او لیوریج هم تاسې کولی شئ ډېرې کړئ یا انلیمیټډ لیوریج کاروئ. څومره لیوریج تاسې کاروئ زه مطلب انلیمیټډ لیوریج کاروم چې هر څومره زما خوښ هغه کارولی شم. هغه هم تاسې خپله لیوریج ځان ته تاسې انتخابولی شئ. ټیک شو؟ هر ډول لیوریج تاسې ځان ته ټاکئ. اکاونټ ټایپ همدا هیډینګ صحیح دی او سلیکټ اماونټ څومره اندازه اکاونټ پیسې چې تاسې لرئ. صحیح ده؟ ریل کې چې څومره اندازه پیسې تاسې لرئ کوشش وکړئ په ډیمو کې هماغومره اندازه پیسې ځان ته واچوئ. که چېرته تاسې $100 بیا غواړئ ټریډینګ په وکړئ نو تاسې به $100 په ډیمو کې تاسې ټیسټ کړئ چې آیا په دې $100 زه څه کولی شم. که چېرته تاسې 500 لرئ 500، که چېرته 1000 لرئ 1000، مطلب زه 100 لرم 100 باندې به زه ځان ټیسټ کوم چې آیا $100 نه زه څومره پیسې پرې ګټلی شم، په یو میاشت کې زه څومره کار کولی شم، آیا ما سره چې کوم ریل $100 دي آیا بیا زه کولی شم په ریل مارکیټ کې په دې باندې ګټه وکړم.
یو خبره ده چې ډیمو ټریډینګ او ریل ټریډینګ ډیر فرق لري په احساساتو کې په سړي باندې ډیر تاثیر غورځي خو تاسو به کوشش کوئ چې دوه میاشتې یو میاشت د ډیمو ټریډینګ وکړئ ترڅو کومه ستراتیژي چې تاسو لرئ هغه تاسو پخه کړئ بل خبره ده چې په کله چې تاسو کم اماونت لرئ یعنی کم اندازه پیسې لرئ $100 لرئ تاسو ګولډ مه ټریډ کوئ صحیح ده په $100 تاسو صرف یورو ټریډ کوئ او ورسره پاوند ټریډ کوئ جی پی واي او جی پی واي یو اس ډي سي ټریډ کړئ نو دغه پاوند او یورو او همدارنګه جی پی واي جاپاني د کرنسیانو ټریډ کوي نیوزیلند یا استرالین ډالر دا ټریډ کوي کرنسی سره ټریډ کوي ګولډ او نزدک او د انډکسونو مه ټریډ کوي ځکه هغو کې دغه ډیری مطلب والیوم هم پکې ډیری او همدارنګه ستاسې اکاونټ ډیر زر واش کولی شي خو دغه د کومې کرنسۍ چې ما تاسو ته وښودې که استرالین ډالر دی که یورو ده که پاوند دی که جاپاني ډالر دی که نیوزیلند ډالر دی نو دغه پیسې چې دي دوی حرکتونه هم ښیي ستاسې اکاونټ کې نه تاسو ډېر تاوان درکوي نه ډېره ګټه ډېر سلو بهترین حرکتونه لري نو دا لازمي تاسې دغه څو کرنسیان چې مې تاسو ته وښودې په دې کې تاسې ټریډ کړئ چېرته تاسې تر $100 پورې سرمایه تاسې لرئ هم تاسې باید صرف کرنسیانو ټریډ کړئ هغه کسان چې د 100 پورته سرمایه لري هغوی کې بیا ګولډ ټریډ کوي ځکه ګولډ حرکتونه ډېر تیز دي په ډېر کم وخت کې هم تاسې کولی شئ تاسې له خپل اکاونټ څخه خلاص کړئ نو راځم ما $100 ډیپوزیټ اوپن ډیمو اکاونټ باندې زه کلیک اخلم او زما ډیمو اکاونټ څه شو ډیمو اکاونټ زما جوړ شو نو اوس ما دلته ډیمو اکاونټ به زما راخلاص شي ګورئ دلته زما ډیمو اکاونټ دا مخکې زما پخوانی ډیمو اکاونټ و چې دې ته یو څه اندازه ډیپوزیټ ما کړی تر دې حده پورې رسېدلی خو دغه $100 چې شو د $100 ما ډیمو ته ډیپوزیټ که چېرې تاسو غواړئ خپل ډیمو اکاونټ ته نور هم ډیپوزیټ وکړئ نو بیا تاسو کولی شئ په فنډ ډیپوزیټ باندې کلیک واخلئ ټیک شو په فنډ ډیپوزیټ باندې تاسو کلیک واخلئ زه مطلب ورته 100 نور ډیپوزیټ کوم صحیح شو 100 نور هم ډیپوزیټ کولی شئ ګورئ په دې طریقې سره تاسو دې ته نور ډیپوزیټ هم کولی شئ ټیک شو اوس په همدغه اکاونټ په MT5 کې موږ تاسو خلاصو صحیح شو د MT5 لپاره به تاسو ته ایمیل راغلی په هماغه ایمیل کې به تاسو ته د MT5 لپاره لوګین آی ډي او همدارنګه پاسورډ درکول شي په MT5 کې به خلاص کوو اوس راځو MT5 کې خلاصو اکاونټ دلته تاسو ګورئ ماته چې راغلی ماته ایمیل راغلی ټیک شو کپیټل ایکسټینډ له طرفه صحیح شو دغه ایمیل ماته راغلی دی په دې کې ګوره زه دلته ماته هر څه لیکل شوي دي ټیک شو ماته دغه پاسورډ دی او لوګین آی ډي ده زه به راشم دغه آی ډي به انتخاب کړم ټیک شو د آی ډي به انتخاب کړم بیرته به راشم MT5 ته صحیح شو خپل MT5 به زه راخلاص کړم ګوره MT5 چې کله ما راخلاص کړ دلته به بروکر سرچ کې تاسو ورته ولیکئ کپیټل ایکسټینډ ټیک شو دلته به تاسو ولیکئ کپیټل ایکسټینډ به تاسو دلته ولیکئ دا ویني موږ سره کپیټل ایکسټینډ بروکر راواخیست ټیک شو دلته به لوګین آی ډي ورکړو هماغه آی ډي چې ما کاپي کړه ټیک شو دا مې ورته ورکړه او دلته به زه راشم هماغه پاسورډ به چې کوم زه کاپي کوم دا پاسورډ بیا زه په ویډیو کې پټوم ځکه ویډیو باندې یوټیوب لخوا سټرایک بیا راځي ټیک شو ځکه چې تاسو بیا پوه شئ پرې صرف زه دغه پاسورډ دی دا د زه نه کاپي کوم دا ویني پاسورډ ماته راکړل شوی دی ټیک شو د کپیټل ایکسټینډ له لورې نو که ریل دپاره تاسې اکاونټ جوړوئ په همدې شکل تاسې په MT5 کې خلاصولی شئ د بروکر لخوا نه تاسې ته څه درکول کېږي بروکر لخوا نه تاسې ته لوګین آی ډي او پاسورډ دواړه درکول کېږي ټیک شو زه راځم په دې کلیک اخلم او په لوګین باندې زه کلیک اخلم ټیک شو اوس ګورئ ما سره $200 اکاونټ څه شو اکاونټ ما سره اوپن شو ګورئ په دې شکل باندې اوس په دې کې تاسې صرف دغه لومړي دا پرېږدئ ګوره ښه دا یورو ده دا پاوند دی او دا USDC GPY ده دا ډالر دی د نیوزیلند ډالر دی خو دا یو څو کرنسیانې زه ځان سره پرېږدم او نورې څه کوم نورې ریمیو کوم ځکه ډېرې کرنسیانې مه ټریډ کوئ یوازې یو څو کرنسیانې تاسې ټریډ کړئ تر څو دا نورې کرنسیانې تاسې کولی شئ ګوره زه لومړی یورو پرېږدم همدارنګه دا به ترې ډیلیټ کړم او دا نور به ټول ډیلیټ کړم او صرف استرالین ډالر او نیوزیلند ډالر دا شیان به پرېږدم نور به ټول ترې ډیلیټ کړم ټیک شو دا ګورئ موږ سره همدغه 4 کرنسۍ په همدې 4 کرنسیو کې تاسو کولی شئ ټریډ وکړئ اوس دا موږ سره په دغه شکل باندې څه شو اوس زه لکه راځم په یورو کې زه بای ټریډ نیسم داسې کولی شئ تاسې بای ټریډ اوس ګوره موږ انلیمیټډ لیوریج کارولی چې هر څومره مطلب تاسې په دې کې بیا ټریډینګ کولی شئ خو دا تاسې به داسې نه کوئ لکه ما چې ګوته پرې ونیوله ځکه تاسې به خپل تحلیل په اساس باندې مخ ته ځئ صحیح خپل تحلیل به ورته کوئ کوم درسونه تاسې زده کړي همغې مطابق به تاسې مخ ته ځئ ټیک شو نو په دغه شکل باندې تاسې کولی شئ چې څه وکړئ ډیمو اکاونټ ځان ته جوړ کړئ نو په دې هیله چې ویډیو مو راسره خوښ شوي که کوم ملګري سره پوښتنې کولی شئ کمنټ وکړئ ډېره مننه